دروغجن نه وي مالکه دا بعضې خلک دروغجن نه وي مالکه دا بعضې خلک په زړه کې نیغه لار وباسي او دغه سړی لیونی شوي دي ساکي دغه سړی لیونی شوي دي ساکي دغه سړی اوس مونږه د کار وباسي. السلام علیکم. ډېرو خوږو قدرمندو مینوالو ډېرو خوږو کتونکو پروګرام د پښتونخوا رنګونه او زیبرار حسرت ستاسو په خدمت کې موجود یم. هیله لرم امید لرم چې تاسو ټول به روغ جوړ خوشحاله یې او سوکاله یې. د ژوند د دې ساعتونو نه به ډېرې خوندونه او ډېرې مزې اخلي. په پروګرام د پښتونخوا رنګونو کې نن راغلی یم د نوښار ضلعي او ښایسته کلي بانډه ملاحان ته. بانډه ملاحان د بانډه شیخ اسماعیل سره خوا په خوا پروت دی. دلته یو نوجوان شاعر دی، ملګری دی، ډېر ښکلې شاعري کوي، ډېر ښکلی کلام لیکي، ډېر ښه فکر دی. سمیع حیران صاحب، نو د سمیع حیران سره مې نن ناستې کړې دي او ډېرو خبرې نه کوم. سمیع حیران صاحب طرف ته راځم چې دې څه احساسات دي. السلام علیکم سمیع حیران صاحب. وعلیکم السلام حسن صاحب، ډېره مننه. دومره تکلیف هم وکړو، دومره مینه م راکړه، دومره عزت هم راکړه، ډېره مننه. مهرباني جي. سمیع حیران صاحب دا راته وایي چې په سویم جومات کې سبق وایي. زه په 10م جماعت کې سبق وایم. جی ډېره مننه. سمیع حیران صاحب په ستا نه هم زه څه سوال وکړم، ته خو لا دومره عمر هم نه، عمر دې هم کم دی، خو دا یو پوښتنه نه کوم چې را روان ژوند ته په کم نظر ګورې؟ څه احساسات مو دي او څه خیالات مو دي را روان ژوند ته؟ چې مونږ د خپل پښتو ادب په خدمت وکړو، د خپلو مشرانو قدر او احترام. ډېر ښکلی ډېر ښکلی. سمیع حیران صاحب ګرانو ملګرو ته یو خپل د مینې محبت نه یو ډک کلام وړاندې کړي چې دوی دا زړونه باغ باغ شي. مننه. کلام راته ارشاد جي. ویلې زه په ښکلو کې یو ګل یم. سمیع حیران صاحب اواز لږ اوچت کړي. ولې زه په ښکلو کې یو ګل یم او زه خو پېښور نه یم، کابل یم. ډېر ښه یار ډېر ښه. ویلې زه په ښکلو کې یو ګل یم او زه خو پېښور نه یم، کابل یم. ډېر ښه. اشنا مانه چې د خو تمه ونه کړي، اشنا مانه چې د خو تمه ونه کړي، اشنا مانه چې د خو تمه ونه کړي، اشنا زه خو په خپله یو پاګل یم. واه ډېر ښه. چې ستا د سرو شونډو مسکا ورپکې وي، چې ستا د سرو شونډو مسکا ورپکې وي، چې ستا د سرو شونډو مسکا ورپکې وي، د دغې باغچې ګل به یاره تل یم. ډېر ښکلی دی یار. مننه. چې ستا د سرو شونډو مسکا ورپکې وي، د دغې باغچې ګل به یاره تل یم. د دې نوي کال آغاز به دې نه وکړو حسرت د نوي کال آغاز به دې نه وکړو، د دې نوي کال آغاز به دې نه وکړو، ګیم به جوړ کړو، ته به بل یې زه به بل یم. ډېر ښه یار ډېر ښه. دا نن چې زه سرتېره ګرځم، دا نن چې زه سرتېره ګرځم، دا نن چې زه سرتېره ګرځم، حیران د مور په دعا عمل یم. ډېر ښه احساس دی. مکتب یې وویل. ډېره مننه. دا نن چې زه سرتېره ګرځم، دا نن چې زه سرتېره ګرځم، حیران د مور په دعا عمل یم. ډېر ښکلی. ډېره مننه. او څو شعرونه نور هم ملګرو ته وړاندې کړي. سمیع حیران صاحب غزل به ورته ویم چې انشاءالله. د باران یوه شیبه وه او جانان مې یادېدو، د باران یوه شیبه و جانان مې د باران یوه شیبه وه او جانان مې یادېدو، د ژمي اوږده شپه وه او جانان مې یادېدو. ډېر ښکلی. مننه. زه په صحرا کې لیونو غوندې کې ناست ومه، زه په صحرا کې لیونو غوندې ناست ومه، زه په صحرا کې لیونو غوندې کې ناست ومه، په خوا کې مې نشه وه او جانان مې ډېر یادېدو. ښکلی یار ډېر ښکلی. مننه. زه په صحرا کې لیونو غوندې کې ناست ومه، په خوا کې مې نشه وه او جانان مې یادېدو. زه ومه یارانو او د سوات په لور روانو، زوم او یارانو د سوات په لور، زه ومه یارانو او د سوات په لور روانو، په سر زمه شمله وه او جانان مې یادېدو. مننه. زه ومه یارانو او د سوات په لور روانو، په سر زمه شمله وه او جانان مې یادېدو. د مات زړګي حال هر چا ته مې بیان کړو پکې، د مات زړګي حال هر چا ته مې بیان کړو پکې، د ګلونو باغچه وه او جانان مې یادېدو. نن مې پکې سم په چغو چغو وجړل، نن مې پکې سم په چغو چغو نن مې پکې سم په چغو چغو وجړل، زمونږ زړه حجره وه او جانان مې یادېدو. مننه. تا ته یې ډالۍ وي حسرت صاحب چې دا ولې بې کیفه ناقراره وم حیرانه، چې دا ولې بې کیفه ناقراره وم، چې دا ولې بې کیفه ناقراره وم حیرانه، تک کړه غرمه وه او جانان مې یادېدو. ډېره مننه. ډېر ښکلي. سمیع حیران صاحب که څو شعرونه راته نور وایي نو نور هم ووایي. کلام به درته وایم چې ارشاد جي. ما سره وکړه ته خوږې خبرې، ما سره وکړه ته خوږې خبرې، ما سره وکړه ته خوږې خبرې او ما سره مه کړه ته ترخې خبرې. ډېر ښکلی یار. په اشارو د یاره نه پوهېږم، په اشارو د یاره نه پوهېږم، په اشارو د یاره نه پوهېږم، ما سره وکړه ته په خولې خبرې، ډېر ښکلی یار.
مننه. راشه وی ګوره اشنا په خپلو سترګو، راشه ویې ګوره اشنا په خپلو سترګو. راشه وی ګوره اشنا په خپلو سترګو او ما لیکلي په وینو سرې خبرې. ډېر ښکلی. ولې ګونګی ګونګی کېږي ته لوفرې، ها ولې ګونګی ګونګی کېږي ته لوفرې، وکړه پښتو کې پښتنې خبرې. وکړه پښتو کې پښتنې مننه. ډېر ښکلی. ولې ګونګی ګونګی کېږي ته لوفرې، وکړه پښتو کې پښتنې خبرې. زما خیال د زړه زور دی وبه شوی، زما خیال د زړه زور دی. زما خیال د زړه زور دی وبه شوی، اوس نه کوي ګرانې د مستۍ خبرې. ډېر ښکلی. زما خیال د زړه زور دی وبه شوی، اوس نه کوي ګرانې د مستۍ خبرې. اوس مه جاړه ای زما حیرانه ته، اوس مه جاړه ای زما حیرانه، اوس مه جاړه ای زما حیرانه ته، نه به دې کولې د یارۍ خبرې. ډېر ښکلی. ډېره مننه. سمیع حیران صاحب انشاءالله وخت تر وخته به ستا شاعري نورم ښه شي او زموږ د پښتو ادب دپاره به یو مثال جوړ شي. الله دې وکړي. ګرانو ملګرو دا و سمیع حیران چې ډېر ښکلي اشعار یې تاسو ته وړاندې کړو. د پروګرام د پښتونخوا رنګونو کې زه ابرار حسرت او کیمرمین